د جمهور رئیس اوباما د سپلای موټر د رش ترپاتی په هاوند په لور چې د هند د جمهور رئیس د اوسېدو معنی ده د ګارد له لورې چې پاسونو سپارو بدرګه کېده. ښاغلي اوباما هندي مقاماتو سره له روغبړ وروسته د امریکا ملي سرود ته د احترام مراسم پر ځای کړل او د هند له ولس څخه یې د تود هرکلي او میلمه پالنې په خاطر مننه وکړه. د امریکا جمهور رئیس باراک اوباما او د هند صدر اعظم منموهن سنگ په نوی ډیلی کې له تشریفاتو وروسته سره خبرې وکړې. دواړو مشرانو هغه خبره تکرار کړه چې جمهور رئیس اوباما په خپلو څرګندونو کې کړې وه چې د هند او امریکا اړیکې به د یوویشتمې پیړۍ خاصې او نمونه اړیکې وي. I have come to India because I believe that زه هند ته ځکه راغلی یم چې باور لرم د هند او امریکا ترمنځ اړیکې د دې لپاره ضروري دي چې زموږ د زمانې په چلنجونو پوه شو. موږ سوداګرۍ او پانګه اچونه په دې خاطر پراخه کړې چې خپل ولسته سوکالي رامنځته کړو. د سوداګرۍ هغه موافقه چې په ممبئی کې لاسلیک شوه یو مهم ګام و چې هند د امریکا د مخکښو سوداګریزو شریکانو له ډلې څخه شي. دوانو مشرانو د دوشنبه د ورځې د نورو موافقو د لړۍ په اړه هم لنډ معلومات ورکړل چې د ترهګرۍ پر ضد مبارزه، د استخباراتي معلوماتو تبادله او د اتومي وسلو د پراخولو مخنیوی پکې شامل دي. د هند صدر اعظم منموهن سنگ وویل چې موږ په هغو اقداماتو موافقه وکړه چې په فضایي، مدني، اتومي، دفاعي چارو او نور مهمو سکتورونو کې خپل همکاري پراخه کړو. موږ موافقه وکړه چې په سوداګرۍ او د خلکو ترمنځ په راکړې ورکړې کې په دې تشخیص اسانتیاوې رامنځته کړو چې د کورنیو تولیداتو د حمایې سیستم د دواړو هیوادونو د اقتصاد لپاره زیانمن دی. دواړو مشرانو همداشان د تجارتي معاملو اړوند اندېښنو په اړه وویل د نوو سوداګریزو موافقو په لړۍ کې په برابره توګه د دواړو هیوادونو ګټې په پام کې نیول شوې دي. ښاغلي اوباما یو ځل بیا خپل مخکینی وړاندیز تکرار کړ چې غواړي د هند او پاکستان ترمنځ د کشمکش په کمولو کې مرسته وکړي، خو زیاته یې کړه چې هغه نشي کولی چې پر دوی باندې د حل کومه لاره تحمیل کړي. هغه هیله څرګنده کړه چې هند او پاکستان په دې وتوانېږي چې د کشمیر لانجه حل کړي. همداشان جمهور رئیس اوباما د هند پارلمان ته وینا وکړه. ښاغلی اوباما به نن شپه هم په نوي ډیلي کې پاتې شي او بیا به آسیا ته د خپل لس ورځني سفر په ترڅ کې د اندونیزیا، جنوبي کوریا او جاپان په لور وخوځېږي. عارف عثمان لوی، آشنا تلویزیون، واشنګټن.